من که د خیر القرون زمانه وګورو او یا د دینه لږ راښکته زمانې وګورو، علمي کادرونه متخصص اشخاص نړۍ ته استخدام شوي دي، ولس ته استخدام شوي دي، خو تاسو د هغوی ثمرې وګورئ، د هغوی میوې وګورئ چې تر موږ پورې را رسېدلي دي. زه به د صحابه کرامو رضی الله عنهم د زمانې د یو متخصص او د علمي کادر چې هغه مصعب ابن عمیر رضی الله عنه دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پوهنتون او د مدرسې نه فراغت کوي او بیا یې د خدمت دپاره مدینې منورې ته لیږي. د ده په برکت باندې، د ده په توسط او د ده په طفیل باندې د عقبې ثانی په بیعت کې د اوس او خزرج مشران راځي او د محبوب علیه الصلاة والسلام سره بیعت کوي. داسې ورځ راځي چې د ټولې مدینې او د الله په مابین کې چې کمې فاصلې موجودې وي، که هغه د شرکیاتو فاصلې وي، که هغه د ظلم او د بربریت فاصلې وي، که هغه د فحشا فاصلې وي، د یو علمي قدر د رسول علیه الصلاة والسلام د پوهنتون او د مدرسې د یو فارغ شده محصل په توسط باندې د منځه ځي، بالاخره د محبوب علیه الصلاة والسلام راتګ ته زمینه برابروي. هغه خویونه باید موږ هم په ځان کې پیدا کړو. عمرو بن طفیل رضی الله عنه د سیرت کتابونو خصوصا سبل الهدى والرشاد کې چې ما لیدلي، دا په یو رشته کې تخصص درلودلو ښه شاعرو. کله چې مکې مکرمې ته راځي، د جعل اتباع او پیروان هم ډېر زیات وي، په غولونکو خبرو باندې خلک ډېر غولي، خو کمزوري خلک دا وي چې بیا قول ته ګوري او عمل ته توجه نه کوي. متخصص باید عمل ته وګوري او د چا ډېرو اقوالو او د جعل او تزویر پسې لاړ نشي. کله چې مکې مکرمې ته راځي، قریبان مخې ته ورځي، وي صواحبه دلته داسې یو سړی پیدا شوی دی چې سحر په خلکو باندې کوي او د خپل دین او د اقاربو نه یې لرې کوي. محمد صلی الله علیه وسلم ورته یادوي، په غوږونو کې پلتې ورته کېښودي چې د هغه اواز وانوري او د هغه د دعوت نه متاثره نشي. کله چې مکې مکرمې ته داخلیږي او د حرم شریف د کعبې نه طواف کوي، پوښتنه کوي، ځکه الانسان حریص فيما منعه، دا خو منع شو، حرص زیات شو. وی هغه شخصیت څوک دی چې د هغه د وجې نه ما په غوږونو کې پلتې ایښي دي؟ خلکو اشاره ورته وکړه چې دا صواحب دی، دی اوس څاري په حواسو باندې، په سترګو د حرکات څاري. نو حرکات خو د کامل انسان دي، د اشرف المخلوقات دي، ادب د کامل انسان دی، د اشرف المخلوقات دي. کله چې محبوب علیه السلام کور ته ځي، دا پسې روانېږي او وایي زه خو د چا غلام نه یم، زه خو چا نه یم ګرو کړی او ګروګانې نه یم نیولی، د غوږونو نه پلتې غورځي، اواز کوي چې صاحبه لږ ودرېږه، تا د الله د طرف نه په رسالت باندې مبعوث شوی، تا کوم کتاب د ځان سره راوړی دی، خلکو د ستا د وینا د اورېدلو نه زه منع کړم، که تاسو نه خفه کېږئ د هغې څه حصه راته ولولئ، زه شاعر یم، که داسې ښې نکتې مو پکې پیدا کړي، د شعر په ژبه به دې وستایم او په خپل تخصص به تاله خدمت وکړم، او که چېرته ستا په کلام کې مې ښه نکات پیدا نه کړه، د شعر په ژبه به ستا مذمت وکړم. حق خو حق دی، صاحب د حق خوف نه لري، د هیچا په مخ کې خوف نه لري. فورا محبوب علیه السلام د معوذتینو مبارکو سورتونو تلاوت ورته کوي او فورا وایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسول. صاحب ته په حق پیغمبري، ستا داعیه په حق باندې ده، زه غواړم چې د خپل تخصص نه ستا په نفع باندې ګټه پورته کړم. وایه څه وکړم؟ هغه وی زما په نفع ګټه دا ده چې دغه دین مبین اسلام ته خلک را دعوت کا. د هغه په برکت باندې امام المحدثین چې پراویانو کې تر ټولو زیات روایت کړي دي، ابو هريره رضی الله عنه د په توسط باندې اسلام راوړو، مسلمان شو.